سلامونه ملګرو، نن په آی پی ایل کې ډیر ګرم میچ شو. د آی پی ایل د تاریخ داسې تھریلنګ میچ په دما په خیال نوي شوی. په یو رنز باندې دا میچ د ویرات کوهلی د ټیم دی بایلل دی، او د شاهرخ خان ټیم د ګورباز د ټیم کې کې آر ولته ګټل دی. کې کې کولکتا نایټ رائیډر جی، کولکتا نایټ رائیډر سره د آی پی ایل ټورنا ایکسپنسیو ترین کلاډی میچل سٹارک په 24.75 کروڑ روپای باندې کې کې آر ولې اشتل دی. خو په دې میچ کې خپ پینټی دا هم لګیدل، په 3 اوور کې 55 رنزونه ورکړی دی. دا میچ کې کې آر ټیم چې کم دی په قسمت باندې ګټلې. د آر سی بی ټیم د رویل چیلنجر بنگلور کم ټیم چې د ویرات کوهلی دی، دای په دې آی پی ایل کې اتم اچونو کول، او په اتم اچونو کې دای صرف او صرف یو میچ ګټلې دی. ا دای ډیر ان لکی آی پی ایل له دازل فاف ډوپلیسی چون کې خټ ټیم دی ور سره. خو دا میچ چې نن کم شوی دی د آی پی ایل د تاریخ ټور نه تھریلنګ میچ شوی دی. ایک بال باندې 3 رنزونه په کارو، چې په 2 رنزونه ایشتلې وي میچ په سوپر اور لتلو. خو په 2 رنز کې تاسو له سکرین باندې ښکاری چې کلاډی رن اوټ شوی دی. وکټ کیپر سال چې کم دی زبردست افورت سره کلاڑی رن اؤٹ کو، دویم رنز باندې رن اؤٹ شو، چونکہ دو رنز هم مکمل شوی میچ په سوپر اور لتلو. بل په دې میچ کې ویرات کوهلی چې کم دی هغه هم په 9 بال باندې اؤٹ شوی دی. داغه حواله سره هم خبره کو، په سکور کارډ لورځو چې سکور کارډ کې به تاسو خپل اندازو چې تاسو په سکرین باندې ښکاری کې کې آر کړی دی 222 رنزونه، اور آر سی بی ور پسې کړی دی 221 رنزونه. جی زبردست تھریلنگ میچ شوی. سکور کارډ طرف ته ورځو، لومبنه بیټنګ چې کم دی کولکتا نایټ رائیډر کړی دی، چې شل اوورونو کې 222 رنزونه اور شپږ کلاډیانو په نقصان باندې. جی سال چې کم دی دا ګورباز په ځای په ټیم کې دی. جی دی چې دغه رنګ پرفارمنس کوي نو ګورباز چانس نه جوړیږي. ګورباز تر اوسه په آی پی ایل کې یو میچ هم نه دی کړی. د پسوار لزبالونو باندې 255 رنزونه کړی دی، زبردست اننګز یې کړی دی. جی چې د په اننګز کې 3 چکی اور 8 چوکې شاملې دي. جی نارائن چې کم دی سنیل نارائن په 15 بالونو 10 رنزونه کړی دی. انگریش په 4 بالونو 3 رنزونه، وینکاتش ایر په 8 بالونو باندې 14 رنزونه، او شریاس ایر په 6 بالونو 50 رنزونه کړی دی. کپتان هم دی رینکو سنگ په 14 بالونو باندې 24 رنزونه، رسل چې کم دی په 10 بالونو باندې 19 رنزونه کړی دی، او رمندیپ په 9 بالونو باندې 24 رنزونه کړی دی. رسل، رمندیپ اور رینکو سنگھ د درې واړو چې کوم دی زبردست بیٹنگ کړی دی د خپل ټیم د پاره. کوس موږ راشو د آر سی بی بالنګ ګورو جی. سراج 4 اوورونو کې 40 یو وکټه، یش دایل 4 اوورونو کې 55 2 وکټه، ټورن ایکسپنسیو پکې یش دایل ثابت شوی دی. جی لوکی فرګوسن 4 اوورونو کې 53 یو وکټه، کرن شرما 4 اوورونو کې 33 وکټ یو نشته. اکانومي لحاظ سره د ښه بالنګ کړی دی. گرین پکې ټور نه ښه بالنګ کړی چې 4 اوورونو کې 35 اور 2 وکټ ایستلی دي. اوس که موږ راشو د آر سی بی بیټنګ وګورو نو ویرات کوهلی ډیر زبردست طریقې سره بیټنګ کولو، په 9 بالونو باندې 13 رنزونه کړي وو. خو دی چې په کم بال باندې اوټ شو، بیمر بالو فلټاس بالو، چې هغه 9 اوور نه کړلی شو، چونکې کمنټیټران چې هغه ټایم کوم نو یو پکې وی چې زما خیال چې څوک کمنټیټر و هغه ټایم نو مې زما ذهن نه وته، خو یو وی 9 بال لیو بل وی 9 بال نه دی. خډو پلیسیس په 9 بالو 1 رنزونه کړي دي. ویل جیک په 22 بالونو 55، رجت پټیدار په 23 بالونو باندې 2 55 د پکې خو خې اننګز کړي دي. گرین فیل شوی 4 بالو باندې 6، اور بل پربو دیسائی په 18 بالونو 24 رنزونه، لومرور په 3 بالونو 24 رنزونه کته دی. کلاډیانو وسره خه بیټنګ کړي دي. دینیش کارتک په 18 بالونو 25، اور کرن شرما اخر کې په 9 بالو باندې 6 رنزونه کړي دي، چې دا میچ د لګ آسان کو. جی سراج 1 بال 0، سراج نٹ اوٹ پاتے شوے 0 بال 0. جی لوکی فرگوسن 1 بال 1 رنز کڑے دے. جی لاسٹ بال چے کم دے دوا حلو چے بونڈائی دے چون کے بالو رسے دو، او دویم رنز کے دائی ناکام شو کہ دویم رنز دے فرگوسن کمپلیٹ کڑے انو بیابا میچ سوپر آور تتلو. جی اس کمونگا دا بالنگ گو گورو دا کے کے آر بالنگ نو میچل سٹار کو گورے پدرے ورنو کی 55 رنزونا تو نا ایکسپینسیو پکے دے سابر شوے دے، اور یو ویکٹے ہو مائشترے دا. ہر شترانا سلور ورنو کی درے درش دو ویکٹے خبالنگ کڑے دے. جی ورون چکروتی 4 اوورونو کې 6 یو وکټ، سنیل نارائن 4 اوورونو کې 2 وکټ، سویاس شرما 2 اوورونو کې 3، او انډری رسل 3 اوورونو کې 15 اور 3 وکټ. رسل په کټولو کې زبردست بالنګ کړی، او د دې میچ مین اف دی میچ هم رسل لږی. دا میچ کولکتا نایټ رائیډر صرف اور صرف په 1 رنز باندې ګټل لږی. دا آی پی ایل چې کم دی د آر سی بی د پاره یو بورا خواب دی. جی داسې خواب دی چې په 2 میچونو کې صرف یو میچ ګټل لږی. نو په دې ویډیو کې دا اپډیټ سوجي. د ویډیو کتلو زیات هماره نه، ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. والسلام.